السلام علیکم درنو دوستانو، یو ځل بیا هم په پښتو کمپیوټر زده کړو خپرونه کې زه پټان افغان هرکلی کوم. هیله لرم چې روغ جوړ او خوشحاله اوسئ او دغه خپرونه بل مونږ سره تر پایه وګورئ. درنو ملګرو، په نننۍ خپرونه کې به په دې باندې وغږیږو چې په آفس 2014 کې چې په سلسله واره توګه زموږ څلورم درس دی، نن د ډیزاین مینو ده. په ډیزاین مینو کې څو ډېرې مهمه خبرې دي چې مونږ کولی شو د هغې له مخې خپل ډیزاین جوړ کړو. او دا چې ځینې نه پکارېږي، یا دا چې دلته ځینې اویلیبل نه دي، ورکړي دي خو کار نه کوي، صحیح یا مونږ په یوزیج باندې صحیح نه پوهېږو، نو دا هغې نه ډډه کوو. په هغې له جملې نه یو دا ده چې ټیمس دی، دلته دې ځای مونږ کولی شو یو ټیمس انتخاب کړو. دا څون دلته اویلیبل نه دي، ما سره ټرایل موډ دی، نو په دې خاطر پکې کار نه کوي. نو هم د دې دا ډیزاین ټایټل دي، تاسو ګوري مختلف ټایټل دي. او دا چې دا پروډکټ اپډیټ نه دی، نو په دې خاطر پکې کار نه کوي. بل د همدې ځایه دلته کلر دي چې تاسو کولی شئ بیا دغې سمس ته ډیزاین بدل کړئ. همدې ډول چې دغه ځایونه کوم مینوګانې دي، دا کار کوي چې دې جملې نه فنډس دي مختلف. مثال د آفس سلیبریشن فنډ دی، همداسې ګوري تاسې مختلف فنډونه دي چې مونږ یې ورکو، هغه ډیزاین تغیر کړي اور سره را شکل. ډېر زیات تقریبا 10-15 قسمه فنډونه دي پکې چې ډیزاین ور سره تغیر کوي، او تاسو کولی شئ هغه انتخاب کوي. د دین علاوه بل د پاراګراف دغه دی چې د پاراګراف تر منځ دا ګوري مسافه څومره وي، ټایپ دی وي، یعنی لري دا مختلفې کټګوریانې دي. تاسو کولی شئ چې هغه انتخاب کوي، خپل لیکنې تر منځ فاصله برابره کوي. همدې شکل افیکټ دی چې لیکنې ته زمونږ یو څه افیکټ ورکوي. نو چون دا هم اپډیټ نه دی، نو دلته یې تاسې څرګند هول نه شئ لیدلی. سټس ډیفل دا کوي چې کله مونږ دغه ډیزاین برابر کا، نو که سټس ډیفل ته مو وهه، نو دا به بیا مونږ چې کله لیکنه کوو ټول به په همدې ډیزاین کې راځي، یعنی دا ډیزاین به عمومي اپلای شي. له دې نه وروسته واټر مارک دی، تاسو کولی شئ د دې تیار واټر مارک نه کوم یو انتخاب کوئ. دا چې مونږ غواړو نوی واټر مارک ورکو، نو کسټم واټر مارک ته راځو. مصروف شم خاستونو څنګه یو سی نرم لات جون کوي لنزا کتا تکسل قسم خوري زما دنم نا ټول رانجت به دلی دی پخ کتا تکسل قسم خوري زما دنم نا جادے بہد لے دیپخ کتا تو کسل قسم خورے زما دنمنا تول رانجا دے بہد لے دیپخ کتا لیزیت وقتی ہونے میں زمون واټر مارک راغې. کچیر ته مو وړو پکچر په دې خپل لیکنه واټر مارکونه کولای شو. لدې ځنه پکچر سلیکټ کړو، ځان ته ورک آف لین واخلو. تیار پکچر ته مونږ سره وي کولای شو له هغه نه استفاده وکړو. دلته یې اپلای کړو چې پکچر وګورم، چې پکچر لرم یا نه ښه به پکچر را واخلم. دا پکچر مونږ را واخیست، اوکے که دا به زمونږ په لیکنه کې راشي. داسې ګوري شاته بیکګراوند کې هماغه پکچر راغی. خو که چېرته مونږ او تاسې وغواړو لیکنه پکې راولو، نو کولی شو کسټم واټر مارک راځو ټیکسټ ته. ټیکسټ کې دلته ژبه انتخابوو چې مثال زه په پښتو باندې واټر مارک لیکم، دلته لیکم چې مثال زما افغانستان. دې ځای نه کولی شئ سایز ورکړئ څومره سایز کې،
مدي زنه کولا شي کلر ورکي ورته مختلف کلر هندي ډول په لندو دیوي په ګلو دیوي دي زنه نغاسس کولا شي اوکي کوي ورته تاسو ورته مارک برا شي داسې ګورې داده زم افغانستان داس موږ ورته مارک داس موږ د لیکنه شاته برازي بلا مهمه خبره پدې کې داده شي ندی بل دغه د پیج کلر دی کولی شو موږ خپلې عمومي صفحې ته یا ټولې پاڼې ته ارې یو رنګ ورکړو او پیج بار ندی په مرسته موږ کولی شو ګر چاپېره د پاڼې نه یو بارډر یا یو چوکاټ راولو د دې دلته بیا مختلف ډیزاینونه دي تاسو ګورئ او همدارنګه ډیزاینو کې هم مختلف ډیزاینونه دي تاسو کولی شئ له هغه نه استفاده وکړئ مثال په ډول زه غواړم دغه دغه د نوې نګر چاپېره راشي کولی شئ تاسو دلته یو شیرت له منځم یوسئ مثال درې طرفو ته راشي یا څلورو طرفو ته راشي که نه یا دوه طرفو ته راشي دوه طرفونه لرې کوي تاسو کولی شئ نه ګورې دوه مې یو رنګ راوسته دوه مې بل رنګ راوسته که چېرته ما غوښتی وی لرې کړی مې نو لرې کولی مې هم شو دو طرف ترا گئی دو طرف ترا نہ گئی تس کو لشی لدی جنا پیج بارڈر واقعی درنو ملگرو دا وزمون دا نن رزی خبرونا ترا گئی چلے و بلی نوی خبرونا سرا ساسی پدرانو حضور کیا زرے گم و گران سپیسیلی سختن تالا مصبارم دا خود پامن